أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. محترم مسلمانانو ورونو، یو د هغه خبرونه چې ډېر انسانان ته شکایت کوي او ډېر انسانان فریادونه کوي د هغې نه، او ډېر انسانان د هغې دپاره هلې ځلې کوي، هغه دا خبره ده چې دا رزق به مې څنګه پراخه شي. او ډېر انسانان د دې نه شکایت کوي چې ولې غریب شم او دا رزق مې ولې راتنګ شي، دا خوراکونه مې ولې خراب دي، د خلکو رزق پراخه دی او زما دا رزق راتنګ دی او دا خراب دی او دا کمزوری دی، دا ولې؟ تر دې چې ډېر انسانان راولګېږي د دې رزق دپاره خلک قتل کي او هغې ته ضرر ورکي، یا د رزق د پیدا کولو دپاره دی رالګېږي خلکو باندې ظلمونه کوي چې هله څه پیسې ته واخلم او رشوت ته واخلم او د دې دپاره چې بچو ته به رزق پیدا کړم. حال دا دی دا رزق الله د مخکې نه مقرر کړی دی، ته د مور په رحم کې ویلا نه وي پیدا شوې چې الله سبحانه وتعالی ستا رزق مقرر کړه او ستا رزق یې ولیکه. دا خبره به بیان وکړو، دا ډېره مهمه خبره ده چې انسان په دې رزق کې ولې تنګوالی راځي او د انسان دا رزق به څنګه پراخه شي. ځکه د هر انسان کوشش دا دی او سوچ دا دی چې ښایسته رزق مې پیدا کړی وی او ښایسته زندګي مې وی، دا به ډېره ښه وی. خو مخکې د دې نه بعضې د عقیدې خبرې واوره د رزق متعلق، بیا به د هغې دپاره اسباب بیان کړو چې رزق به څنګه پراخېږي. او دا ډېره قیمتي موضوع ده او ډېره قیمتي خبره ده، ځکه که عالم دی هغه هم د رزق پسې روان دی او که امي سړی دی هغه هم د رزق پسې روان دی. یو سړی مالدار دی، د هغه سوچ هم دا دی چې دا رزق مې نور هم پراخه شي، او که چېرته یو سړی غریب دی نو د هغې کوشش هم دا دی سهار او ماښام او شپه او ورځ د دې رزق پسې ګرځي چې ربه د رزق کې مې پراخي راشي. دا رزق به څنګه پراخېږي د هغې دپاره به وروسته اسباب بیان کوو، خو د هغې نه مخکې دا بعضې خبرې واوره چې دا د عقیدې سره تعلق ساتي. اولنۍ خبره دا ده چې د هر چا رزق الله د مخکې نه مقرر کړی دی، تر دې چې حدیث کې راځي دا ځمکې هم نوې پیدا شوې، د اسمانونه هم الله نو پیدا کړي او د دې انسان رزق الله د مخکې نه مقرر کړی او چې دومره رزق به ورته رسېږي. حدیث کې راځي د الله نبي فرمایلی دي كتب الله مقادیر الخلائق، الله چې د څومره مخلوقات پیدا کړي دي د ټولو تقدیر الله ولیکه د مخکې نه، قبل ان يخلق السماوات والارض ب50,000 سنه. د ځمکو د پیدایش د اسمانونو نه مخکې 50,000 کاله مخکې الله دا تقدیر ولیکه. تقدیر معنا دا ده د الله په دې علم خپل علم کې د الله سره په دې علم کې موجود وو چې فلان کې انسان به پیدا کېږي او دا به رزق وي او دا به خوراکونه وي او دا به د مرګ نیټه وي، دا به د پیدایش ورځ وي. الله سبحانه وتعالی دا ټولې خبرې ولیکلې، د هغې رزق یې ولیکه، د هغې نیټې یې ولیکله. دا خبر الله قرآن کې هم کړې ده. الله سبحانه وتعالی داسې فرمایلی دي ما اصاب من مصیبة فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها. انسانانو تاسو ته هیڅ مصیبت نه رسېږي په دې ځمکو کې او په دې اسمانونو کې مگر دا مخکې نه د الله په علم کې موجود و. الله د مخکې نه دا خبره لیکلې وه ستاسو په باره کې. من قبل ان نبرأها معنا دا ده د ځمکې م الله نوې پیدا کړي، الله د اسمانونه نو پیدا کړي، مخکې نه الله دا خبرې لیکلې. د انسان ته به دا تکلیف رسېږي، دا به مصیبت ورته رسېږي، دا به خوشحالۍ نه پرې راځي او دا به رزق وي او دا به د مرګ وخت وي، مرګ به پرې راشي. څرنګه چې الله قرآن کریم کې فرمایلی دي وفي السماء رزقکم وما توعدون. انسانانو په دې اسمانونو کې ستاسو رزق دی. یو د دې معنا دا ده چې دا خبر الله د مخکې نه لیکلې وه د اسمانونو کې، ستا په باره کې چې دا انسان به دومره رزق ورته رسېږي او دا به تقدیر وي، دا به نیټه د پیدایش وي او دا به تکلیفونه ورته رسېږي او دا به په خوشحالۍ نه راځي او دا به مرګ راځي. د ټولو نه اولنۍ دا خبره یاده ده
چې انسان ستا دا رزق الله د مخکې نه لیږلی دی قبل ان یخلق السماوات والارض د دې ځمکو او د اسمانونو د پیدایش نه مخکې ستا رزق د الله سره الله مقرر کړی دی الله ته معلوم دی او بیا چې کله د مور په رحم کې ته وغورځولی شوې ستا دا رزق الله ملایکو ته م وروښی و ملایکو په دې عمل نامو کې او د ملایکو په دې کتابونو کې مو ولیکلی شو مخکې خو د الله په سره او د الله په علم کې و خو چې کله ته د مور په رحم کې ستا نطفه وغورځولی شو د مور په رحم کې دا نطفه دې واچولی شوه الله ستا د تقدیر د ملایکو ته م وروښودو ستا د رزق د ملایکو ته م وروښودو څنګه چې حدیث کې راځي د الله نبي داسې فرمایلی دي ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه 40 یوما یقینا یو کس تاسو نه چې کله د پیدایش کیږي دغه د نطفه د مور په رحم کې واچولی شي او دا څلوېښت ورځې همداسې نطفه وي همداسې پاتې او دغه اوبه وي چې کومې اوبه د پلار د شا نه راوتي او د مور د سینو نه راوتي دا د مور په رحم کې وغورځولی شي او واچولی شي 4 ورځې پاتې بیا حدیث کې راځي ثم یکون فی ذلک علقه 4 ورځې وروسته الله د هغې نه علقه جوړه کړي علقه معنا دا ده د وینې یو ټوټه دې جوړه کړي دا داسې الله راجمع کړي د وینې شکل ورله ورکړي بیا 4 ورځې په هغې باندې تېرې شي ثم یکون فی ذلک مضغه بیا چې کله په هغې باندې 4 ورځې تېرې شي بیا د الله د غوښې یو ټوټه جوړه کړي دا د الله ناشنا خلقت دی او د الله ناشنا پیدایش دی بیا په هغې باندې 4 ورځې تېرې شي بیا حدیث کې راځي ثم یرسل الملک بیا الله د هغې نه وروسته ملایک راولېږي فینفخ فیه الروح په هغې کې روح واچولی شي د الله په امر باندې سا پکې واچولی شي الله وله اندامونه جوړ کړي دای سترګې دي او دای لاسونه دي او دای خپې دي او دای اندامونه دي الله خوښه ده چې څنګه شکل ورکوي څنګه چې الله قرآن کې فرمایلی دی هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء الله ستاسو شکل جوړوي د مور په رحم کې څنګه چې د الله خوښه شي بیا پکې روح واچولی شي او د دې انسان د اندامونه جوړ کړی شي الله دې انسان جوړ کړي و حدیث کې راځي ویؤمر باربع کلمات زموږ مقصود په دې جمله کې دی چې کله په دې کې روح واچولی شي د ده سره 4 خبرې ولیکلی شي ویؤمر باربع کلمات اولنۍ خبره دا ده بکتب رزقه د رزق ولیکلی شي چې دا انسان به دومره رزق ولي دا به رزق او دا به خوراکي یا کم یا ډېر څومره چې د الله سبحانه وتعالی خوښه ده او ملایکو ته امر کړی دی دا ولیکي بکتب رزقه او دویم ورسره و اجله نیټې ولیکلی شي او دریم د هغې عمل ولیکلی شي و عمله او څلورمه خبره دا ولیکلی شي و سقي او سعید دا سړی به نیکبخته او که بدبخته وي دا ډېرې قیمتي خبرې دي هره خبره ډېره ضروري ده د هغې بیان خو موږ به د خپله مقصودي خبره راواخلو چې کله دا انسان کې روح واچولی شي الله دا 4 خبرې د ده سره لیکي یوه خبره پکې دا ده بکتب رزقه د دې انسان رزق د مور په رحم کې ولیکلی شي انسان ته چې دا ډېرې منډې وې او دا شپه او دا ورځ دې په ځان باندې وکړې ده دم نه ګوري چې دا به حرام وي او که حلال به وي دم نه ګوري چې دا د یتیم مال دی او که دا د کونډې مال دی دا مال به زما دپاره جایز وي که جایز به نه وي حال دا دی انسان ته ته به هغه رزق در رسیږي او هغه رزق به تا ته درکولی کېږي چې کوم ستا ته الله لیکلی دی ته د مور په رحم کې وي او سا در کې واچولی شو دا خبره درته الله ولیکله ستا به د تندي باندې بعضې روایتونو کې دا راځي چې د انسان په د تندي باندې ولیکلی شي چې د انسان ته به الله دومره رزق ورکوي بکتب رزقه دا رزق به د انسان ته ورکېدلی شي او دا به ورته الله سبحانه وتعالی ورکوي څو پورې چې د انسان دا رزق نه وي پوره کړی مرګ به ورته نه راځي د الله داسې ناشنا فیصله ده بیا د الله دومره ناشنا تقدیر دی د الله دومره ناشنا علم دی د انسان په دې خبره باندې د خپله عقیده دې جوړه کړه دا خبره ومنه که زه هر څومره سختې په ځان باندې تېرېږم او هر څومره سختې برداشت کړم هغه رزق چې الله ما ته لیکلی دی د هغې نه زیات زه نشم حاصلولی ځکه زه د مور په رحم کې یم او الله سبحانه وتعالی زما رزق ما ته لیکلی و دا دویمه خبره یاده
درېمه خبره دا ده چې الله درته څومره رزق لیکي دا هم د الله سبحانه وتعالی خوښه ده. ځکه د الله په صفاتو کې دا راځي الباسط، الله داسې ذات دی چې د انسان رزق پراخوي. او د الله په صفاتو کې دا خبره هم راځي چې القابض، الله داسې ذات دی چې د انسان دا رزق راتنګوي. بعضې انسانانو ته پراخه رزق ورکړي او بعضې انسانانو دا رزق الله راتنګي. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ډېره کړې ده، الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. الله هغه ذات دی چې د انسانانو رزق پراخوي چاله چې وغواړي، او چاله چې وغواړي الله رزق ورله راتنګوي. والله یقبض ویبسط، بل ځای کې الله فرمایي. او دا خبره هم الله سبحانه وتعالی دا غنم د څوک تپوس والا نشته چې الله ولې دې زما رزق راتنګو، یا الله ولې دې دله دا رزق پراخه. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. ځکه وجه ده الله فعال لما يريد ذات دی، الله چې څه اراده وغواړي هغه کوي. الله نه څوک د تپوس والا هم نشته چې الله ولې دې زما دا رزق راتنګو، ولې دې زما دا رزق پراخه کوي. الله فلانکي له دې پراخه رزق ورکړی دی او ما له دې راتنګ کړی دی، زما دا رزق راتنګ دی او دغه پراخه دی. او دا تپوس چې څوک کوي دا انسان هم د الله سبحانه وتعالی نه یې خوښ، ځکه دا د الله تقدیر نه مني. د انسان د الله سبحانه وتعالی علم نه مني، او د سوچ دا دی چې الله ظالم دی، به موږ ظلم کوي. نعوذ بالله. حال دا دی الله به چا ظلم هم نه کوي. وما ربک بظلام للعبید. دا ټول د الله سبحانه وتعالی بندگان دي، او الله به هیچ چا رزق نه راتنګوي. الله به چا باندې ظلم نه کوي. معنا دا د الله خوښه ده چې د رزق پراخه ورکوي، او د چا رزق الله راتنګوي. یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. او دا د الله سبحانه وتعالی تقسیم دی، دې کې د الله خپل حکمتونه دي. قرآن کریم کې الله فرمایلی دي نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا. دې انسانانو د زندگی الله تقسیم کړی ده، دا رزق الله تقسیم کړی ده، او په دې باندې د دنیا نظام هم روان دی. که چېرته دا ټول انسانان الله غریبانان پیدا کړي وي هم د دنیا نظام نه چلېږي. که چېرته دا ټول انسانان الله مالداره جوړ کړی وي هم د دنیا نظام به نه چلېږي. قرآن کریم کې الله دا خبره کړې ده ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا فی الارض. الله که د ټول انسانانو ته دا رزق پراخه کړی وي، د ټول انسانان مالداره جوړ کړي وي، بیا به دنیا کې سرکشي ډېره وي. د دې انسانانو به سرکشي نه کړی وي. لبغوا فی الارض. الله فرمایلی دي ولکن ينزل بقدر ما یشاء. الله په هغه طریقه باندې چې رزق تقدیر کړی دی، په هغه طریقه باندې انسانانو ته رزق ورکوي او دا رالېږي. ولکن ينزل بقدر ما یشاء. الله د ټول انسانان مالدار هم نه دي جوړ کړي. الله بعضې انسانانو ته رزق تنګ کړی دی او بعضو ته یې راپراخه کړی. دا هم د الله امتحان دی په دې انسانانو. څرنګه چې الله قرآن کې فرمایلی دي لیبلوکم فیما آتاکم. انسانانو دا کم شیان چې الله تاسو له درکړي، دا کم رزق درکړی دی، دا کم زندگی درکړی ده، دا کم نعمتونه درکړي دي، په دې کې الله په تاسو امتحان کوي. انسان چې دا رزق دی را پراخه دی، صحت دی برابر دی، الله ښایسته بدن درکړی دی، الله بچي درکړي دي، او الله ښځه درکړې ده، او الله ناشنا نعمتونه درکړي دي، دا هم د الله امتحان دی. انسان په دا باندې امتحان کوي ولکن لیبلوکم فیما آتاکم. او د الله امتحان هغه په دې طریقه باندې دی لیبلوکم ایکم احسن عملا. الله ګوري چې کوم انسان ښایسته عمل والا دی. نعمتونه هم د الله د طرف نه دي، او رزق هم د الله د طرف نه دی، او دا عمر هم د الله د طرف نه دی. الله به تا امتحان کوي چې څنګه عمل کوي. لیبلوکم ایکم احسن عملا. چې د کوم انسان عمل به ښایسته وي. کله یو سړی فقیر پیدا کړی دی، فقیر الله ولا مال نه دی ورکړی، الله به د امتحان دا کوي چې دا به د خپل فقر صبر کوي که نه کوي. ایا دا به د الله به د فیصله باندې رضا دی که نه دی رضا؟ الله ولا رزق نه دی ورکړی، دا فقیر دی. سهار چې کله شي د پردي مزدورانې کوي او ګرځي، ماښام ورته څه شی پیدا شي پیدا نه شي. الله سبحانه وتعالی به د فقیر هم امتحان کوي، د کې صبر شته دی که نشته، دا د الله په فیصله باندې رضا دی که نه دی رضا. الله دې ته ګوري. او په دغې مالدار باندې الله امتحان کوي
چې د رزق پراخه دی، زندگی پراخه ده، کورونه مشته دی، سهولتونه مشته دی، خوراکونه م ډېر دي، دا سړی د الله شکر ادا کوي که نه ادا کوي؟ دا د الله حقوق ورکوي که نه ورکوي؟ دا انسانانو له حقوق ورکوي که نه ورکوي؟ ځکه وجه دا د ډېر مالداره خلک به الله جهنم ته وراچوي په دې عمل چې د سره په دې معاشره کې انسانان اوسېږي، غریبانان خلک هغوی ته به حق نه وي ورکړی. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی فرمایلي دي د جهنمینو په باره کې، وایي دوی نه به په ورځ د قیامت باندې تپوس وکړی شي ما سلککم فی سقر، دی جهنم ته ولې راغلی؟ تاسو کوم عملونه کړي دي چې هغه عملونه دی جهنم ته راوستلي؟ وایي دا جهنمین به راولګېږي او څو عملونه به بیان کړي. یو عمل به پکې دا بیان کړي لم نکو من المصلین ولم نکو نطعم المسکین. یو خدای دې موږ به منځونه نه کول، د منځ پابندي به نه کوله، الله جهنم ته ځکه راوست. او دویمه خبره به دا بیان کړي چې موږ مسکین ته خوراک نه ورکوو، موږ له الله ډېر مالونه راکړي، رزق هم پراخه او خپله، په د عیش او د عشرت زندګي هم تېروله، ولیکن د نورو انسانانو د حال نه ځان نه خبره و. زموږ سره دا غریبانان اوسېدل د هغې نه نه خبر. ولم نکو نطعم المسکین. الله سبحانه وتعالی ځکه دې جهنم ته راوست. په دې مالدار باندې د الله امتحان دا دی چې د الله شکر ادا کوي که نه ادا کوي. دا به د خپل مالونو کې د الله حق ورکوي که نه ورکوي؟ دا به د خپلو مالونو کې د غریبانانو حق ورکوي که نه ورکوي؟ الله سبحانه وتعالی په دې باندې دا امتحان کوي. د انسان دا درېمه خبره یاده کړه چې الله سبحانه وتعالی بعضې انسانانو ته رزق پراخه ورکوي او بعضې انسانانو ته دا رزق الله راتنګوي. دا د الله خوښه ده. الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر والله یقبض ویبسط. الله رزق د چا پراخوي او د چا رزق راتنګوي. دا د الله سبحانه وتعالی خوښه ده. څلورمه خبره دا هم یاده کړه د رزق متعلق چې انسان هغه پورې به تا ته مرګ هم نه راځي، هغې پورې چې څو پورې تا د خپل رزق نه ختم کړی او د خپل رزق دې نه خوړلی، هغه رزق چې الله تا ته مخکې نه په تقدیر کې لیکلی. لن تموت نفس حتی تستکمل رزقها. هغې پورې به تا ته مرګ نه راځي که تا هر څومره مرګ وغواړې چې الله مرګ ما ته راوله، هر څومره سختي در باندې راشي، هر څومره تکلیفونه در باندې راشي، چې څو پورې تا د خپل رزق نه ختم کړی په دې دنیا کې، انسان مرګ تا ته نه راځي. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده او په حدیث کې هم راځي. قرآن کریم کې الله داسې فرمایلي دي وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله کتابا مؤجلا. هیڅ یو نفس ته نشي مړ کېدلی مګر دا به د الله په اذن باندې مړ کېږي. ان تموت الا باذن الله کتابا مؤجلا. الله د هغه دپاره وخت مقرر کړی د هر نفس دپاره او د هر انسان دپاره. مخکې موږ وویلې چې کله دا د مور په رحم کې به د کې ساه واچولی شي، دا خبره ورسره ولیکلی شي، د د رزق هم ولیکلی شي او د مرګ نیټه هم ولیکلی شي. بکتب رزقه و اجله. او دا مرګ به هله راځي چې کله ستا وخت مقرر شي. اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون. او دا خبره مې یاده کړه چې دا وخت به راشي به دې څوک رسته کولی هم نشي چې دا قوم دې راجمع شي او دا پیسې درله ستا سره کوم مال دی دا ستا په دې نیټه کې مقرر واچولی شي چې دا نیټه ورله اوږده کوي نه، یا تا قدور خلک راجمع شي او تا نه دا مرګ بچ کړي دا هم نشي کولی. اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعه. هغې کې به وروسته حال هم نشي راتللی. قرآن کې الله فرمایلی دی کتابا مؤجلا. دا د هر انسان دپاره نیټه ده مقرر ده، په هغه نیټه باندې به دته مرګ راځي. حدیث کې راځي ناشنا حدیث دی د الله نبي داسې فرمایلی دی لو کان احدکم که چېرته یو کس په تاسو کې یهرب من رزقه دا د رزق نه منډه کوي او تېښته کوي کما یهرب من الموت لکه څنګه چې یو سړی د مرګ نه تېښته کوي او روان دی او د هغې دپاره ځان نه قلاګانې هم چاپېرې کړي دي او ځان نه څوکیداران هم مقرر کړي دي او ودرولي دي چې ما ته مرګ رانشي. د الله نبي فرمایلي دي که یو سړی د رزق نه منډه کوي او تېښته کوي لکه څنګه چې یو سړی د مرګ نه تښتي، د الله نبي وایي دا سړی نشي تښتېدلی. څنګه چې انسان د مرګ نه تېښته نشي کولی، مرګ به درته راځي په هر ځای کې.
اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. الله فرمایلی دي چې کوم ځای کې تاسو یې وي مرګ به درته راځي، اگر که په پخو قلاګانو کې ولې نه وي ځان نه پخې قلاګانې چې اپر کړي دي او پخې کې دنونه ناست د مرګ نه ځان بچ کې نشي بچ کېدل. قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم. الله فرمایلی دي اے نبی دې خلکو ته دا خبره وکړه، هغه مرګ چې تاسو د هغې نه تېښته کوئ او تاسو د هغې نه منډې ووئ نشي تښتېدلی، دا تاسو د هغې نه نشي بچ کېدلی. فانه ملاقيكم، دا مرګ به در سره مخامخ شي. ته خو د مرګ نه تېښته کوې خو نشي تښتېدلی، دا مرګ به درته مخامخ راځي. انسان كل نفس ذائقة الموت، هر نفس دا څکونکی د مرګ دی، مرګ به راځي. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. صرف الله ذات په پاتې کېږي. په دې عقیده وساته انسان څنګه چې د مرګ نه تېښته نشي کولی او نشي بچ کېدلی، دغه شان دا کوم رزق چې الله تا ته لیږلی دی او ستا دپاره مقرر کړی دی، ته د مور په رحم کې وي، دا ځمکې م الله نه وي پیدا کړی او دا اسمانونه م الله نه پیدا کړي، الله دا تقدیر لیږلی دی، په هغې کې الله ستا دا رزق لیکلی او رزق انسان څو پورې چې هغه رزق تا نه ختم کړی او تا نه پوره کړی، الله تا ته نه در کړی، هغې پورې تا ته مرګ نه راځي. دا عقیده دې برابره کو، دا عقیده دې وساته. دا څلورمه خبره ده چې په دې سره د انسان یقین زیاتېږي، ایمان یې زیاتېږي. انسان رزق به هله راځي چې کله ستا رزق پوره شي، مرګ به هله راځي مرګ چې کله ستا دا رزق پوره شي. دا څلور خبرې د ځان سره یادې، دا د عقیدې خبرې دي. اولنۍ خبره دا ده انسان چې ځمکې الله نه وي پیدا کړي، اسمانونه الله نه وي پیدا کړي، الله تقدیر ولیکه ب50,000 سنه، 50,000 کاله مخکې الله دا تقدیر لیکلی د ځمکو او د اسمانونو د پیدایش نه مخکې. دویمه خبره دا ده چې ته د مور په رحم کې واچولی شي او دا نطفه و او د هغې نه وروسته بیا علقه ترې جوړه شوه، بیا ترې مضغه جوړه شوه، بیا در پکې الله روح واچو. روح دا سره الله څلور خبرې ولیکلي. هغې څلورو خبرو کې یوه خبره دا وه چې الله ستا رزق ولیکي. درېمه خبره دا هم یاده وساته چې دا رزق ورکول په دې کې براخي او تنګي دا هم د الله خوښه ده. چا د الله رزق براخه لیکلی دی او چا د الله دا رزق هم لیکلی دی کمزوري، یا په بله اصطلاح باندې څوک الله مالدار جوړ کړی دی او څوک یې غریب جوړ کړی دی. الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. دا درېمه خبره. څلورمه خبره دا ده انسان هغې پورې به تا د مرګ نه راځي مرګ چې څو پورې تا دا رزق خپل نه ختم کړی، تا ته الله دا رزق نه در کړی، کوم رزق چې الله تا ته تقدیر کې لیکلی دی هغې پورې به تا ته مرګ نه راځي. پنځمه خبره مور سره دا یاده کړه چې الله رازق دی، دا رزق څوک ورکوي؟ دا الله ورکوي. څنګه چې الله قرآن کې فرمایلی دي ان الله هو الرزاق، الله رزق ورکوونکی دی. امن هذا الذي يرزقكم من امسك رزقه، انسانانو څوک دی هغه؟ آیا داسې بل ذات شته دی چې الله ستا رزق بند کړي او هغې درله پراخه کړي، یا الله رزق درکوي او دا رزق در باندې راوند کړي؟ آیا داسې بل اله شته دی په دې دنیا کې؟ د الله نه ما سوا بل اله څوک نشته، دا کار بل څوک نشي کولی. رزق ورکول او رزق راتنګول دا د چا په اختیار کې؟ دا د الله په اختیار. وما من دابة في الارض الا على الله رزقها. په دې ځمکه کې چې څومره زنده سر موجود دي، څومره مخلوقات او رزق ته ضرورت راځي، هغې له څوک رزق ورکوي؟ دا الله سبحانه وتعالی ورکوي. اوس د دغې عقیدونه وروسته دا خبره مې یاده کړه چې د رزق د ګټلو دپاره بعضې اسباب انسان استعمال کې دا ضروري دي. داسې به انسان نه کوي چې بس یو ځای کې ناست دی او چې الله رزق مې هسې مقرر کړی دی، رزق به راځي. زه د مور په رحم کې یم، الله ما ته رزق مقرر، الله رازق دی، ماله به رزق راکوي. الله زما رزق مقرر کړی دی، ما ته به هغې پورې مرګ نه راځي چې رزق مې نه ختم کړی او بس یو ځای کې ناست دی او نه لاسونه استعمالی او نه دا سترګې استعمالی او نه غوږونه استعمالی. دا هم غلطه عقیده ده. الله به رزق درکوي خو ته به هم اسباب استعمالی، الله به رزق درکوي خو ته به هم د لاسونه او د عقبې خوځې، الله به رزق درکوي خو ته به هم د هغې دپاره محنت او کوشش کوې، د هغې دپاره اسباب استعمالول معنا ده. یو سړی هسې ناست دی وایي چې الله به هسې رزق راکوي او الله ما ته رزق مقرر کړی دی، را رسېږي به ما ته.
صحیح ته در رسیږي به خدا غلط عقیده ستا جوړه شوې الله ستا دپاره رزق مقرر کړی دی نو کې نه ته به دا رزق پوره کې الله به د ستا رزق کې پراخي راولي او ستا رزق تنګوي دا ټول کارونه م الله کوي و انسان ته به اسباب استعمالی د دې لپاره دیو جن علماء د رزق د پراخي دپاره اسباب ذکر کړي چې انسان دا رزق به څنګه پراخي د هغې دپاره ډېر اسباب دي تقریبا بعض علماء لس اسباب ذکر کړي دي لس خبرې لس عملونه چې کله انسان دا عمل وکړي دا وکړي دا وکړي الله به رزق را پراخوي د ټولو نه اولنۍ خبره دا ده التوبة والاستغفار انسان چې الله ته توبه وباسي توبه الله نه بخنه وغواړي الله د دې انسان رزق را پراخوي الله به دا سړی ډېر مالدار او ډېر کله دې انسان ته الله رزق لیکلی په تقدیر کې او دا انسان د هغې نه مخکې راولګي او نافرماني وکړي ګناه وکړي الله ته رزق بېرته واخلي الله ته رزق بېرته ستون کړي د انسان ته به الله بیا دا رزق نه ورکوي او ډېر کله دې انسان د الله بندګي کوي او د الله عبادت کوي الله ورته رزق هم نه وي لیکلی تقدیر کې او دغه وخت کې الله ورته دا رزق را پراخه کړي د دې د عملونو د وجه یو د هغه عملونو نه چې د انسان رزق پې پراخېږي هغه توبه ده الله ته رجوع کول دي الله نه بخښنه غوښتل دي قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی د نوح علیه السلام په واقعه کې راوړې ده دا خبره هغه راولګي د خپل قوم ته دعوت ورکړ او دای ورته وفرمایل چې یا قوم استغفروا ربکم انه کان غفارا ای زما قوم ته الله نه بخښنه وغواړي الله خلکو ته بخښنه کوي انسانانو ډېر ګناهونه کړي او ډېرې نافرمانیانې کړي او چې دی الله ته رجوع وکړي او الله ته توبه وباسي او د الله نه بخښنه وغواړي الله ورته بخښنه کوي انه کان غفارا الله د انسانانو په دې بخښنو باندې نه ستړی کېږي الله پې نه تنګېږي الله پې خوشحالي کې په دې عملونو باندې انسان الله ته توبه وباسي او د الله نه دعا غواړي او الله ته تضرع کوي او الله ته عاجزي کوي الله په دې خبرو ډېر خوشحاله الله د دې انسان په دې عملونو باندې ډېر خوشحاله ای زما قومه د رب نه بخښنه وغواړي انه کان غفارا او بیا وروسته د دې بخښنې ورته خیرونه بیان کړي انسان د رب نه بخښنه غواړي الله به له کوم خیرونه ورکوي یرسل السماء علیکم مدرارا ويمددكم بأنوال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا یو خدای دې الله بدر باندې باران راووري یرسل السماء علیکم مدرارا مدرار یو معنا دا ده چې تاسو د حاجت مطابق باران باندې وکړي چې کله د الله بندګي دې ډېره کوله او استغفار دې ډېر کوو بخښنه دې د الله نه ډېره غوښتله الله به ډېر بارانونه کوي چې کله ستا باران ته ضرورت راته الله به باران کوي یو به الله درته دا خیر درکړي او دویم دا دی ویمددکم باموال وبنین الله به ستاسو په دې مالونو کې پراخي راولي الله به مالدار کړي ویمددکم باموال الله به ستاسو بچي ډېر کړي درېیمه فایده دا ده ویجعل لکم جنات الله به باغونه درکړي ویجعل لکم انهار الله به ستاسو نهرونه اوبه پیدا کړي په دې ځمکه دا نشته فایدې دي پنځه الله به باران وکړي او الله به د رزق کې درله پراخي راولي الله به دې بچو کې پراخي راولي الله به باغونه درکړي او الله به چینی او دا اوبه درله پیدا کړي په دې ځمکه نوح علیه السلام قوم ته دا خبره کوي حسن بصری رحم الله د یو سړی راغی تفسیر قرطبی کې دا خبره راغله یو سړی ورته راغی شکایت ورته وکړ چې وچکالي د بارانونو نه کېږي ای حسن بصری څه وکړو حسن بصری رحم الله راولګي دا وخت یې وفرمایل چې استغفر الله د الله نه بخښنه ډېره وغواړه الله به بارانونه وکړي بل سړی ورته راغی وشکا آخر بل سړی ورته شکایت د فقر وکړ چې حسن بصری فقر زید دی غریب زمانه تیریږي او موږ غریبانه نه کېږو کاروبار هم خرابېږي موږ له څه کول پکار دي حسن بصری رحم الله ورته وفرمایل چې استغفر الله د الله نه بخښنه ډېره وغواړه روایت کې راځي وایي بل سړی ورته راغی چې حسن بصری زما بچي نه کېږي ادعو الله ان یرزقني ولدا د الله نه زما دپاره دعا وغواړه چې الله بچي راکړي حسن بصری رحم الله ورته وفرمایل چې استغفر الله تم د الله نه بخښنه ډېره غواړه څلورم سړی ورته راغی چې حسن بصری باغونه مې ډېر دي شته دی خو د دې باغونو دپاره اوبه نشته دا باغونه مې وچ زه څه وکړم هغه ته یې وفرمایل چې استغفر الله تم د الله دپاره د الله نه بخښنه غواړه د دې خپلو ګناهونو استغفر الله
حسن بصری نه وای چا د بوسو کو چې حسن بصری تا ته مختلف قسمه خلق راغلل یو سړی در دراغه د وچکالۍ شکایت درته هغه ته دا علاج وکړو چې استغفر الله بل سړی در دراغه د فقر شکایت درته وکړو چې غریب یم هغه ته دا علاج وکړو چې استغفر الله بل سړی در دراغه چې بچی مې نه کیږي هغه ته دا علاج وکړو چې استغفر الله بل سړی در دراغه چې وچکالي ده باغ مې وچ شو وب پکې نشته یا کوهنو کې وب وچ شوی دي یا حسن بصری څو هغه ته دا خبر وکړو چې استغفر الله حسن بصری رحم الله وتعالى فرمایي چې دا خبر ما د ځان نه کړی ما قلت من عندي شيئا ذکر زه ځان نه خبرې نه کوم ان الله يقول الله دا خبره کړی الله دې ټول خبرو دا علاج کولای چې فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا الله دا غي لپاره دا علاجونه کول نوح عليه السلام دا خبره موږ تاسو ته ذکر نقل کړو چې دا الله نه بخنه وغواړي الله به د ضرورتونه پوره کوي الله به باران وکړي الله به بچو کې برکت پیدا کړي الله به مالونو کې برکت پیدا کړي او بدی باغونو کې او بدی چینو کې الله به وب تاسو له درکې باران او دا به الله سبحانه وتعالى کله کوي چې کله په تاسو کې استغفار راغی الله نه بخنه غوښتل راغلل بخنه غوښتل ځکه نه فرمانه ډېری دي ګناونه ډېر دي معاصی ډېر دي خو بیرته د هغې دپاره بخښنه غوښتل نشته تاسو وګورئ موږ او تاسو کې دا هر سړی د خپل ځان سره سوچ وکړي چې څومره ګناهونه موږ تاسو کوو سهار نه راواخله تر ماښامه بولو په داسې حالت کې راپاڅېږو د ګناه په حالت کې او د ګناه په حالت کې وده کېږو د الله تابعداري راکې کمه ده معاصي راکې ډېر دي نافرمانۍ دي په موږ تاسو کې ډېرې دي خو بیرته د الله سبحانه وتعالی نه بخښنه نشته توبه او استغفار به موږ او تاسو کې نشته د الله سبحانه وتعالی زموږ دا رزق ذکر راتنګ کړی دیو جن علماء فرمایلی دی او حدیث کې مرادی د الله نبی نسی فرمایلی حدیث کې من لزم الاستغفار هغه څوک چې استغفار د ځان سره لازمي استغفر الله د الله نه بخښنه ډیره غوښتنه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه یا الله ما ته بخښنه وکړه الله ته توبه ډیره ایستله حدیث کې راځي جعل الله له من كل ضيق مخرجا الله به د لپاره د هر تنګۍ نه یو لاره پیدا ومن كل هم فرجا الله به د هرې پریشانۍ نه د انسان راوباسي الله به د رزق را پراخوي دا درې ناشنا نعمتونه به د انسان ته ورکېدلی شي انسان دا خبره د ځان سره لازمي کړه استغفار یو خدا دی چې الله به زندگی کې د کوم سخت حالتونه دي تنګي در باندې راغلی رزق دې راتنګ دی بچی دې نه کېږي یا ښځه ده اسباب درته نه پیدا کېږي چې ښځه به وکړي یا زنانه ده خاوند ورته نه پیدا کېږي داسې اسباب نشته دله څه کول پکار دي دله استغفار کول پکار دي د انسان د استغفار ډېر دي الله به ورته هره تنګي چې دی هغه را پراخه کړي او دویم دا چې کومه پریشاني په تا باندې راغلې ده کومه پریشاني الله به دې د هغې نه هم راوباسي او رزق به دې الله سبحانه وتعالی را پراخه کړي د ځای نه به تعالی رزق درکړي چې ستا به ګمان هم نه حدیث کې راځي من حيث لا يحتسب قرآن کریم کې الله فرمایلی دی ويرزقه من حيث لا يحتسب د انسان ته الله رزق ورکړي د هغه ځای چې د ګمان به نه رزق ورکړي دیو جن حدیث کې راځي بل حدیث کې د الله نبی نسی فرمایلی دی یا ایها الناس اے خلقو توبوا الى الله الله ته توبه وباسئ الله نه بخنه وغواړئ فإني أتوب في اليوم 100 مرة د الله نبی فرمایلی دی زه په ورځ کې الله ته سل کړی دی توبه وباسئ د څومره ناشنا عمل دی د الله نبی هغه نبی چې ګناهونه دې نه کېږي الله ورته ګناهونه معاف کړي او دې بېمره لګېږي الله ته توبه وباسئ د الله نبی وایي فإني أتوب في اليوم 100 مرة زه الله ته رجوع کوم په ورځ کې سل کړه موږ تاسو کې به چېرته په کال کې هم یو سړی توبه ونه وباسي یا که ډېر انسان تقوادار شي په میاشت یا که سړی ډېر تقوادار شي هفته کې به الله ته چېرته لاسونه اوچت کړي او توبه به وباسي که د هغې نه یو سړی ډېر تقوادار ډېر تقوادار په ورځ کې به چېرته یو سړی په یو ځای کې کښېني او د الله نه به دعا وغواړي او الله ته به توبه وباسي داسې انسانان به په دې معاشره کې او په دې زمانه کې ډېر کم پیدا شي
چې هغه په دې ورځ کې الله ته 100 کره دې توبه وباسي 100 کره دې د الله نه بخنه وغواړي او دا الفاظ په دې خله باندې او وایي چې استغفر الله یا الله ما ته بخنه وکړه یا الله نور روز دا ګناه را نشوي دا نافرمانی را نشوي دا الله دا ته معاف داسې انسانان به په معاشره کې او په دې زمانه کې ډېر کوي حالدار د الله نبی هغه وایي چې زه الله ته توبه وباسم په ورځ کې 100 مره انسان دا عمل د خپل کا قرآن کریم کې الله فرمایلی دی یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبه نصوحا اې د ایمان والا الله ته توبه وباس رښتینی توبه دا نه چې موږ تاسو د پښتنو توبه ته غوږونه ونیسو یا الله توبه مې دي دا توبه نه ده رښتینی توبه دا عزم وکړه کلک عزم یا الله دا ګناه را نشوي دا به نه کیږي الله به نه یا الله دا نافرمانی را نشوي دا یا الله د فلان کې مجلس کې دا ګناه مې کړ دې مجلس ته به نه ورځو یا الله دا ګناه به نه کوم دا نه کلک عزم دې دا به اراده دغه رښتینی توبه ویلې شي توبوا الی الله توبه نصوحا بل ځکه الله فرمایلی دی وتوبوا الی الله جميعا ایها المؤمنون اے مؤمنانو الله ته توبه وباسئ تاسو ټول او دې کې کامیابی پرته ده انسان که کامیابی غواړي چې کامیاب شم الله ته رجوع وکړي الله ته توبه وباسئ د دین نور نشنا کامیابی نه چرته دي الله در باندې باران وکړي الله دې بچو کې بچی در لاله ډیر درکې الله دې رزق را برابر کړي الله نشنا باغونه درکې الله نشنا چینی در لدري منګ تاسو په دې دنیا کې کوشش هم ده تاسو وګورئ د هر انسان کوشش ده کدا عالم دی کدا امید دی کدا سړی مالدار دی کدا غریب دی کدا خزه ده کدا سړی دی د هر سړی کوشش ده چې رضان له رزق را پراخه د بسره پراخه یو سبب دغه د پاره توبه ده یو سبب دغه د پاره استغفار دی انسان ګناهونه دي دي نافرمانه نه دي دي او د دې نافرمانه نو سره رب ته رجوع کما ده انسان رب ته دی رجوع ډیر وکړه الله سبحانه و تعالی ته توبه ډیر وباس دله نه بخنه ډیر وغواړه الله سبحانه و تعالی به دې رزق را پراخه نه یو د هغه خبرونه چې موږ تاسو شکایت ډیر کوو چې دا رزق مې را پراخه دی او دا رزق مې را دنګ دی او دکانداری مې خراب ده او تجارت مې خراب دی او مخکې خو اوس خراب شي انسان دا شکایت به څنګه ختميږي دغه د بار اولنې سبب دا دی سر دننه دکاندار دې ځان سره عزم دا وکړي دکاندار لم دې لپاره ګرځیدل نشته تر پلان کې عالم تلاشه تعویز را لوګ د دکانداری مې کش پیر تلاشه چې دا بسنګ راغی انسان د ځان سره عزم دا وکړي چې نن رستبه ز استغفار ډېر کوم دلته نه به بخنه ډېر غواړم ته وګوره چې الله دې رزق را پراخي کني را پراخي الله دې په دې دکانداري کې پر اخیره ولي کني را هغه ملګری چې هغه بچی نه کیږي سر دنن دې ځان سره عزم دا وکي خزه او خاون دواړه دلته نه بخنه ډېر غواړم استغفر الله دا کلمه دې ځان سره بس یو ځکه هغه انسانان چې نور مشکلات دي نور مشکلات نور تکالیف دي باغې باندې بیماری نه ور باندې پر دي دیو یا نور مشکلات د مخې تر روان دي او یا موجود دي بده باندې دا انسان دې ځان سره دا کلمه لازمه کی دا انسان دې خپل ګناهونو نه رب ته رجوع وکي دا انسان دې وګوري په دې لږ وخت کې چې الله دې دا مشکلات حل کوي کني حل کوي ځکه دا الله خبره ده دا الله د نبی خبره ده چې د استغفار د وجه نه الله د انسان په رزق پر اخر اولي الله یې مالونه ډېرای الله یې بچی ډېرای الله ته په دې وګو کې برکت پیدا کوي الله په دې باغونو کې او په دې رزق کې الله برکت ورته کوي نه یو د هغه اعمالونه چې د انسان رزق په پراخي انسان به الله سبحانه و تعالی مالدار کوي په بل اصطلاح باندې انسان که مالداري غواړي الله سبحانه و تعالی ته رجوع وکړه الله سبحانه و تعالی نه بخنه وغواړه او دا کلمات همیشه د پاره د ځان سره وي چې استغفر الله استغفر الله الله ما ته بخنه وکړه الله دا کوم ګناونه مې کړی دي الله دا ګناونه راته معاف کړه الله سبحانه و تعالی به په رزق کې پر اخیرا ولي دا رزق به الله سبحانه و تعالی را پراخه کړي پاتې شنور اسباب چې غډیر مهم دي د دینم الله سبحانه و تعالی ته توبه وستل یو سبب خداش را روانه جمعه کې ان شاء الله بل سبب چې هغه تقوا ده د کوم انسان رزق به الله سبحانه و تعالی را پراخه کړي چې به کوم انسان کې تقوا موجود وي الله نه یې موجود وي د دې انسان پر رزق کې به الله سبحانه و تعالی پراخي پیدا کړي
او د هغې دپاره ډېر مثالونه په اسلافو کې په سلفو کې چې الله سبحانه وتعالی د تقوا د وجې نه د الله د یېرې د وجې نه د هغې په رزق کې الله څومره پراخي پیدا کړې او څومره پراخه رزقونه الله ورکړي دي. دا به پر روان جمعه کې انشاءالله بیان کړو د الله په فضل او د الله په توفیق باندې. الله دې زموږ او ستاسو په دې رزق کې پراخي پیدا کړي. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو له حلال رزق راکړي او د حرام رزق نه دی الله سبحانه وتعالی د حرام خوراکونو نه دی الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو بچ وساتي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك